بخیر راغلی او هرکلی تاسو ته په کمپیوټر ورلډ کې زه محمد ادریس او نن به موږ د مایکروسافټ ورډ په دې سیکنډ ټیوټوریل کې په فایل مینیو کې به موږ د دې انفو نیو اوپن سیو او سیو اس ډسکس کوو. راځو د ټولو مخکې موږ دلته لیکو is equal to RANDRAN bracket start bracket close enter. دې زموږ سره دا 5 پیراګرافز ولیکل پریکټس لپاره. موږ راځو دا ځان سره سیو کول غواړو. فایل ته ځم سیو کلیک کوم. نو که زه سیو کلیک کوم مینه دا سیو اس ته راغی. زه کلیک په سیو کوم خو دا سیو اس ته راځي. او که زه سیو اس کلیک کوم خو آلریډي سیو اس دی. نو که زموږ چې کله یو څیز په اولني ځل نه یي سیو کړی موږ سره سیو شوي نه نو موږ کله هم څه څیز سیو کوو نو دا به سیو اس ته ځي. د سیو اس شارټ کې زموږ سره دا F12 ما پریس کو په نورو پروګرامونو کې بدله شټ کې دا په ورډ کې زموږ سره F12 د دې شټ کې دا زه په ډیسکټاپ باندې سیو کوم. دا فایل زه رالم ډیسکټاپ مې ورته کلیک کو او اوکې مې کو. دا هم مونږه کلوز کو. بیا زه دلته رالم دغه فایل مې اوپن کو. نو موږ سره اقلیکل موږ سره ID په ډاکومنټ کې موجود دي. اوس په دې پسې زه مزید لږ نور رایټینګ کول غواړم نو زه به انټر په کیبورډ کې پریس کړم او را بشم is equal to RANDRAN bracket start bracket close او انټر. زموږ سره پسې مزید نور رایټینګ هم وشو. اوس دا زه په دغه ډاکومنټ کې سیو کول غواړم نو په دې ټایم کې به زموږ سره سیو کار کوي. نو که تاسو دلته سیو پریس کوئ او که یا په کیبورډ کې کنټرول اس پریس کوئ هم نو زموږ سره به دا سیو کار کوي. بیا زه دلته راځم دا کلوز کول غواړم او راځم خپل ډاکومنټ ته. نو زموږ سره پسې مزید هم ایډ شوي دي. بیا زه رالم فایل ته د دې زه یو نیو ډاکومنټ کولاوم. نو موږ به په نیو کلیک وکړو او بلینک ډاکومنټ په کلیک کړو. زموږ سره یو نیو ډاکومنټ کولاو شو. یا د دې شارټ کې زموږ سره ده کنټرول ان سره هم زموږ سره نیو ډاکومنټ کولاویږي. دا هم کلوز کو دا هم کلوز کو. بیا زه رالم فایل ته زه چې په دې ډاکومنټ زه یو پاسورډ ولګوم. انفو ته به راشم پروټیکټ ډاکومنټ به کلیک کړم انسکرایب وذ پاسورډ به کلیک کړم او ډبل کیو دی له ما پاسورډ ورکو اوکې مې کو. بیا ډبل کیو او اوکې. بیا به پسې مونږ سیو ووو یا کنټرول اس. دا به کلوز کو. اوس چې کله دا ډاکومنټ مونږ اوپن کوو ډبل کلیک مې وکړو نو به دغه پاسورډ غواړي. ډبل کیو به زه پریس کړم او اوکې به کړم. زموږ سره دا ډاکومنټ رن شو. اوس کو چېرې تاسو دا پاسورډ ختمول غواړئ نو را به شئ فایل ته انفو ته پروټیکټ ډاکومنټ انسکرایب وذ پاسورډ دا به سلیکټ کو بیک سپیس په پریس کو اوکې به کو او سیو به پسې ووو یا کنټرول اس. دا به کلوز کو نو را به زموږ سره که خپل فایل چې و د هغې نه پاسورډ ختم شو. بیا دا زه کلوز کوم راځم ورډ دوباره رن کوم بلینک ډاکومنټ کلیک کوم. اوس زه په دې کې خپل دا کم ډاکومنټ چې ما سیو کړی دا زه اوپن کول غواړم. زه په اوپن کلیک وکړم. زموږ سره دلته هم موجود دي په ریسنټ فایل کې. کو زه وایم چې براوز ته به راشم په براوز کې به زه ډیسکټاپ ته لاړ شم او په دې فایل به کلیک وکړم او اوپن به وم. نو زموږ سره هم دا فایل اوپن شو. د کمپیوټر ورلډ د طرف نه دا زموږ سره د مایکروسافټ ورډ سیکنډ نمبر ټیوټوریل په نیکسټ ټیوټوریل کې به موږ پرنټ کلوز او ایکسپورټ ډسکس کوو.